پمخ کے دو جمونا راروان دے لفظ اللہ ویلے دے چاغا ڈیر زیاد خطرناک ينفقونها في سبيل الله كم خلق چسرا اس پن جا نو اللہ فرمائی چه فبشرهم بعذاب علیم زیر ورکا پیو عذاب دردناک باندی زیر ورکا تو خیالو کئی دا خکار خلق ورکی دلتا اللہ پاک دا عذاب دے دا زجرن او توبیخن دے عذاب باندے زیر ورکا چاگا عذاب با علیم وی علیم پا عرب دے کلا پا مانا دے اسم فاعل رازی ہے او کلا پا مانا دے اسم مفعول رازی نو اللہ فرمائی چھ پا اغا عذاب باندے زیر ورکا چھ اغا بل با پا درد عذاب بای چھ اغا با بل پا درد کیا چھے او کا علیم دل تا پا مانا علم اللہ فرمائی چھ پا اغا عذاب زیر ورکا دے اب دا با پا درد کے واقعی وی اغا عذاب با پا خپلا دردی گی دا دے فیدہ جہنم با پخپلا چگے ہوئی چیز تباش ہو نو دے کی جہنمیان کا چگے ہوئی چی خدا ہے لکتا سو خیالو کئی پاس پتال کی آئی نو اللہ سماتی والا تا ددد وائی پروازہ کا نرازی چا اگا خپلا دردمند دے کم سڑے چا خپلا دردمند دی آگا تا دبل دا درد احساس نکی پا خپلا درد نو دتا با دبل دا درد احساس نکی بیا با عزیزانو پا دی جہنم جہنم لان دی بیخ تا با کرورونا میلا مزل وی اللہ دے امان را کی زن خلق با بالکل پالان دے تاخچہ دے جہنم کے پراتے ہیں پاسی سوک با پاسی حافظ ابن حقی پردے مال خوری اعلان دے تاخچے دے جہنم تخدے یوزا دیرے کنی خوڑے لے یو پیسہ ایک پردے خوڑے لی بھی یو پیسہ چستا نوری صاحب صفا دے خو یو پیسہ در باندے پاتے دا آغا پیدا کن نا آغا پیسہ باورتا چاگا پردائی دا خوڑلی وی نو آبا ورطا پالان دے تاخچے چاگا پیسا راوالی او پاس راشی نو پیسا باتی بیاو غرزی نو دے با ورکا سے چی دے چاش پاور از حرام خوراک نی تجارت حرام نی دے خلق و بچا انجانی مختنہ موم چرے کرے دا چدا دا کم مال زکاة و باس ہے دا سلٹھلے دا غزکاة دیر زیادی گڑانم دیر علالی تا سو خیال را گئی چی وغب
مال پاغی گٹلی داغیم زکات وباسی داغیم نن دا پاکستان حکومت چھوڑا ناغے دا پارا شرمخان ساتلی دی پسرک ورتا والا آڑی آڑی نا آلا ہوئی سمگلنگ دے کفر دے نجی سمگلنگ دے یعنی دد پلارے بے دوی تا دا شکرانے نہ راتے رکڑا دوی لے شکرانہ نہ دا ایئر کنڈیشن یا فریج دے بنگلو پا محلونو کیوں گورا پاکستان دمرا ترزن ملک دے چی ایئر کنڈیشن جوڑ کی یا فریج جوڑ کی بلو کیوں گورا دا بار ملک فریجونا پراتے دی دا بار ملک فریزر پراتے دی دا بار ملک ایئر کنڈیشن پکے لگو لی کچھ ددوی بنگلے مزدور را روانی کری ناغے دا پار پڑانگان و شرمخان ساتے لی دی آور پسیش کم مال چی اصلی حق تبا کی گی اگے کی ددوی اسی دی امریکی تا پوڈر سو کوڑی دو خانو پا کدغویانو پا گاڑی کیزی یا پا ٹانگا کیزی امریکی تا پوڈر ددوی پا جازونو کیزی او ددوی افسران ور سر ملاو بی ایمان دیتا وائی تیر آفتہ کے پا ایران کی اونی ویشو او پا یو گینٹا کی دا دو سو کسانو نسر غسکو پا یو گینٹا کی بل نشتا سیوا دا دینا تاسو بیاو کئی نن ستاپ ملک دا سمرلوی تاجر دا پوڈرو چی دے داغا دمرا اگدلا سنا دی چی اللہ دے امان اگد خوراکون دیو گڈان دیو تکی دیو کیکون دیو پیسٹریانی دیو زانتا چی وید سوید آغا پا بنگلہ کی ٹھو دان چی شراب ورشا پا دے روڈ باندے دا تو سو نوالا تر دا شرابو پا دیر لسو روپائے بوتل آغا دا آدھا کم زینہ پیدا کئی پا دیر لسو یو بوتل او سکی آغا سوک چد آغا تل لسو سوکی والا روڑی دالان دے عملے ورطا پیدا کئی ویم قیامت بمہیر شی چی دا پاکستان دفتر یو گو رہی چی ورش دا بارینا یو آلہ سیٹ دا کرا کری روڑا آغا سیٹ نو وہ سو روپو تنخواہ والا دا پینزو زر روپو سیٹ بچ دے دا تل سو روپو تنخواہ والا تروڑی ستا دا ملک محال دا دے دا تاسو چھ منتخب کرے دے اغین ابل سن جوڑے دا ابل عورز خزو تا تقریر کرے دے اما او کنا محترم دا نن میں خان توی مال تا
تو پکم اخلاقی پس بد وے تو کرین دی کنا ستاسو خزی پتاسو سوری گرزی کنا گرزی د مالدار و خز مازیگر پا صدر روڈ و گورا او د غریبان و خز پا کوچی بازار کے او گورا تی او د مالدار دی پا بل رنگ کور رنگ تو خو خز توایا چه کینا پا کور کی او چه د کوچی بازار نا خطاشی نو دا خون بابا چه دا خون بابا دیرم سکی دی اتوار پا ورز بے دا پبو پا میا سیب کی بیا گوری دی اتوار پورز ستا دا خزی چک دی خپوک عباد دی خپوک عباد ندی پا بوک آغا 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 منجوران ندی ناس دا نو قوم پا هر حیثیت تبا و شرم دلے دے پا هر حیثیت غریب پا یو رنگ کے شرم دلے دے خزی منی کولے شد غریبے دا کوچی بازار نے نشی بنے کولے دا زیارتوں دا دیروں نے نشی بنے کولے دا کلبوں نے نشی بنے کولے نو بے نظیر ہوئے چھ خزے بدو وزیران اخلما او زما دا دے خویندو چھ کم حق لا پاتے دے چھ بابا تاسو تپتے دیر شکر دے اللہ دے دا قوم نور ذلیل کی دا انتخاب دے قوم کرے دے اور پیغمبر دا پیغمبر خیرہ خطا زی پیغمبر آگا قوم تا خیرہ کرے دا چکم قوم خپلہ سربراہ خزا جوڑے گی دا قوم پا خاورس پا سیڑوند کی نو آغا خیرہ پا دے قوم لگے دلے دا انشاءاللہ دا خپل زان تماشے بکوائے دمرا بے حیاء ملک لکا زمون چشو دے ملک علاج خونی انقلاب دے دا خخت و پزے سرو نو لگی علب دا ملک ٹکی دا ہار یو دویم سڑے دا وجلو دے ہار دویم مانا خلق بازی خپشی وی زمونگ پلانے کاری پا کیسٹ کی یاد کرے دے اس کیسٹ ما سرخونیشتا نا کیسٹتا نا سشتا او دا کیسٹو والا ما دا پارا وابال جان جوڑ شوید او زسو کم زما خو ایمان دادے چھ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے یو خدا میں دے مر گرئی دا ٹولا دل زداؤ ایم چھ ود سٹ مارے زامنو پا پردی وعدہ کے ڈازی والی کوئے سٹے تپی او تاسو شلخہ تماچے پیدا کری دی پا پردی وعدہ کے ڈازی کوئے ڈاز بدو ایم مور دے دا پردی خدمتنو نراوالا او پا کور کے کینوا روٹائے والا گٹاو والا روڑائے مور دے پردائی جامی وینزی او دے سٹماری زویت پو پردی ودو او بیام ریکارڈ چنجرے لگولی داتی نا گیر چاپیر کیے گی ولی تو خو بزرگی کنا اس پدیبم خپکی حجونا
اور بینڈ غگی گا پا گیرا کے روڑ تا روپے اگدا اور بینڈ والا رازا ہوتے آخلا ہے پا گیرا دے اور واللہ کزت تاسو پورے ڈکے پریدم دا صدی دینا خو پا ولو واخوم خدی دم تا روپے کی دی اور دم آراشی دا گیرم تی دا سیرا کگی اور روپے امتی اسی شیخ ورد ماں بیا تاسو دا گیرو والا آغا روٹائے پریخے دا چھ پکمی روٹائے دے شپیڈے میں گڑی شی پریخے او آپ پولاو تا بٹنگ شی اوی زورور پولاو دے چنا میوا دا گیرے ہم دا زمون مرگرے دے خبر دادا چھ زمون دا ملک نمونز منز دے قرآن کی راغلی دی دا زمان دا کور خبر نہ دا الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر منس چدے دا سڑے دا بدو کارونو نہ منی کی پیگی دا چی ہر منس دتا پدا مخ خدای ورولی چی دا منس مستان دے پکار منس بیا آغا دولت چکم شپارا سنے حرامی پا آغا دولت حج تزو پا آغا دا قسم گٹلے دولت چے دے پا آغی کے زکاة نکی تم آتا ہو آیا مگا پریوتے وقت ملال سڑے راغے ایجی زمون کوئی کے مگا پریوتے دا اگر تیل سلوی اخبوکے ہو باسا ویجی ابوی خو ماں سے دے ویل سلوی اخبوکے ہو باسا سلوی اخبوکے جنوری ویستی دی بیا بوی ہو ویل جی بیا بوی دے ویل مگا دی تی ویستی ویل مگا خو پکی دے ویل کور دے وران شاہ ویل مگا ہو باسا بیا سلوی اخبوکے ہو باسا نو کوئے با پاکش لو تم آتا ہوا ہے چھے پلی دولت مگا دا نو مگا چھے پراتای آغین چھے ہر سمرہ بوکے او باسی کوئے بھی پاکی گی ماتا ہو گو رہے پا قربانائی کے لوے اختر کے تر وہ کسانو پورے پا غواہ و میخا و اوخ وغیرہ کے شاک شریکے دیش وہ کسان فقہاو آئی چھے پا دی وہ کسانو کے دیو سڑی پیسے محرامے وے دیو سڑی او دشپگو پہ کسانو پیسے حلالے وے نو دیو سڑی دا حرامو پیسو پا وجے دشپگو نورم قربانی ندا شوے دام غرق شو نن ستاٹول دولت چی دے دا ملک اغد دے قماش دے نو عرض میں داو چی زکاتونا دا حلال مال نبور گئے اس زکات پا عربی کی پاکوالی توائی دا مال پاک شی پا زکاة باندے خود دا اغا مال پاک شی کچر تا دے مال گٹلو کی یو منز در نا قضا شوی او بیا دے قضا را گرزولی دا قسم خیرے کا پا دے مال کے پاتی وی نو پا زکاة پاک شی او چی دا کم دولت بنیاد پلی تو مردار وی اپا زکاة انو نا پاکی تاسو آئے پا ایمان چھے کافر چھے دولا کزلو لمبے او داغا خاتمہ پا شرک شویوی
نو دے دے شرک نہ پاکی گی یا جنازہ کی گی زکر چھ خاتمہ پہ شرک شوے بنیاد پلیت تے اعتقاد پلیت تے نو زمون خلق دے دولت عزیزانو بنیاد پلیت تے بیاستا دے ملک حکومت یو نظام راویستے ہو دا ضیاء صاحب پدور کے چھ دا سود نبے کٹوتی کولا او اغا دا سود کٹوتی باندے دوی دا زکاة نامی خیوا نو اغا پیسے بے بیا دے مدرسو تا و جماعتونو تا ورکولے اغا دا سود دا زکاة پیسے منگ باغستے دا جماعت تے زمونگ وڑو کہہ دے ارادم کرے وا چھے دا جوڑا ہو ڈبل سٹوری کہوئے یا وزیر ماں تا اوہی چھے لس لکھ روپے والا او دا جماعت جوڑ کا ماں ورتوئے چھے خبر دادا او زد حکومت دا دا سود دا زکاة پا پیسو واللہ کا جماعت جوڑ کم دیر سے اوکر دا کارنکو ما سلویخ کالا دا پاکستان دا حکومت نزان پا اودس کے ساتھ لے رہے زد دا سلویخ تو کالا اودس پا لسلہ کرو پا امات کم استاسو لکا زلس لکا روپے در کم چی جماعت پی جوڑ کئی تاسو خلاصہ کوئی جدا پا خلوت کے ناس دی دا غلط لس لکا نا لس روپے واروڑا پا دواگانو بے خلین زگون رو بے گی در تا عزیزانو عرض داو چھ معاشرہ ٹولا تباہ و برباد شوا نظام دا ملک ٹول تباہ و برباد شوا ملک رٹنگی گی نہ بالکل پہ دنیا کے اوگورا رشدی او کتاب لکلے دے دا امریکی پا دار الخلافہ کی کرفیو لگے دا او فوج راغ ہے چھ مسلمانانو پیالا گولا اکڑا چھ دا سڑے بمونگ بے مرگا نپریدو مردارا ہوئے پا امریکی غندے ملک کی کرفیو لگے دل دا سدٹو کو خبر نہ دا او نپی تاسو پوئے گئی دل تمنگ پا دے کے لگی آئیو چھے خزق کے دیشی او نشی کے دے او کے دیشی او نشی علواشتا او نشتا او کرشتا او نشتا او نمڑی پا کون علوا خورلشتا او نشتا او منگ پا دے کے لگی آئی زمنگ دا ملک مفتیان پا دے کے لگی آئی عزیزانو عرض داو چھے زکاة اور کولو دا پارا دا زکاة اہلیت زان کے پیدا آگئے حلال مال دے جمع کرے و بیا دے پور کرے زڑن کے دا نو فبشرهم بعذاب علیم اللہ وی دیتا زیر ہے ورکا پاغا دردناک عذاب باندے دا سے عذاب چستا ڈکی بدر دائی علماء لکی چی دی یو یو جہنمی بدن با دمرا غٹ شی چی دیو اگے نا بہتر بلی اگے پوری پینزہ سوکال مزل بھی دمرا بدے دا بدن ور تا غٹ کی چی دا عذاب خون لکھو آخلے نو اللہ دی منگا دا حرام و نا پامان کے ساتھی
دا حلال رزق ثواب دم اللہ تعالیٰ کئی. دنیا کے دولت بڈیر راش خو حساب ورکول بے بیا ڈیر گرا. ایو پلارو زویو نو زوی بے ڈیر گناو نہ کول پلار منے کولو خو نہ منے کی در آخر ور تا پلار ہوئی چی دورزی چمرا نارواو کی دشپی مال حساب راکوا ویل دیر خب دشپی بکینا ستو پلار تا بیل دمرا میں شراب سکلی دمرا میں جواری کڑے دمرا میں زنا کڑے دمرا میں دا کڑے چی ادریش پی پلار تا حساب ورکو نو پسلو رمش پور تا وئی چی پلار دا زخو دورزی دیر گناو نو کو مارا ورستا تا دا حساب در کول خو دیر گران کار. نو پلارے ورتا ہوئی چھے تو نہ میدانی حساب صبح و شام تو نہ میدانی حساب صبح و شام پس حساب عمر چو گوئی تمام. اے بچیا مال خود یو رضی او دشپی حساب نشرا کولے نو در طول مری حساب بیا خدای لسنگا ورکی. عزیزانو در دغا سیزونو حساب ورکول بڑیر گران کا او حساب بت سنگئی. فمن یعمل مسقال ذرت خیرا یرا ومن یعمل مسقال ذرت شرا یرا. در مسقال ذری عمر حساب بم کی مسقال ذرہ دیتا ہوئی لکہ دا تنبی پا چون کی چی دنور شعا لگی او اغیتا نری ذرات گرزی دیتا مسقال وی دا دی حساب بمکی. ستا زندگی ٹولا پا حساب دا دا ستا لی دل کتل خبر لل قدمونا دا ٹولی سا اس دا ببیا پا قیامت کی تللے کی گی دے زان تا اگو رئی چی زمون دورز نیکائی چمر دی او بدائی چمر دی بیا بدا تللے کی نو دا بدو وزن بچنگا کی ہارا بدی با وزن کڑیش مجسم بکڑیش. علماء لکی چی پردائی خزی تا پا بد نظر قتل دا دیو کتو نبا دا احد لس غرون عمر گناب ستا پتلا دا بدائی کیا چولی کتا سو خیالو کئی دے بازی جماعتنو کے نا قرآن شریف ترجمے کی گی نو آگے تا دا عام مقتدیان ناس بیاد آگے ختم چیوشی نو جشن پیو کی چی دا قرآن ترجمہ ختم کلا نو خلقم بریت تاوی چی مونگ دا قرآن ترجمہ ختم کلاو خیالم را گئی جی. زدہ حیرانی چی ما آگا خبر تاسو تکوم چی ما پزان تیری ما دول اسکالا طالب گیری چی اوکڑا دول اسکالا پا دول اسکالا کی ما صرف نحو فقہ منطق ریاضی فلسفہ قرات دا طول علوم 21 العلم ندی 21 دا ٹولا نا چھ ما ٹونگا ٹونگا اوالا نو دول اسکالا پس میں بیا دا قرآن ترجمہ شروع کرا نو دا قرآن پا ترجمہ باندی زد دول اسکالا پس ہم نا پیدم چھ دول اسکالا ما طالب گیری کرے وا نو زہرانم
چدی عوام ہوتا دا قرآن دا ترجمے کو لو ڈیر ضرورت تے دوی پہ لاناما ہم دا در سیخے دا او کدی عوام ہوتا دا خلاصی دا منیا دا قدری دا نور الیزا دا دی ڈیر ضرورت تے یو سڑے دے اغا پاودس کی فرض نہ پی جنی چاودس کے فرض سو دی داودس کو لو طریقہ نہ پی جنی پمونز بولاری دلتا یو ترجمہ ختم کرے وا زمونگ دے علاقے دے دلی منز تم کل کل رازی ختم شی که ناستی چرتا خپکی گی نو که خپشی نو زما بسو کی مونگ نا خوشحال سوک دی پا منز نیتو تڑلو او سلامی او گرزولو من دیکڑی بیا دی استنجا زیتا لارو نوال تے وڑا استنجا اکڑا و بیا راغ نیتو تڑلو مورتل چل که داو جی وی جی وڑا سنجا میرا شوی و سنجا نما ورتویلی چه تا خو پلانی استاد سره دا قرآن ترجمام کرده داو دمرا نپویگی چه تشی متیازی چا کری وی او او دسی اچ کرده او بیاتی استنجا هیرشی او مخلاص اوینزی او منزو کی نو منزی کی گی دمرا نا پوئی گی کلوی او دسماتے دیکڑے وی او پا دستونو نئے تلے کلک او دسماتے دیکڑے او پا لوٹا دی خزان پاک کڑے نوم کلان دی زانو نوینزی او مخلاصو وینزی او دسو کی او راشی منزو کی منز دیکی گی تاسو خیال دار مسئلہ دادا چھے دا دی ورغوی عمرزے گندشوے نہیں او پلوٹا دی زان پاک کرے انو بس خبر خلاص شو دانا چا ہمیشہ با دغا سکے او کا اتفاقی دا سکار او زی دا سے دے چلتا تا استنجا چکے خلق دی نیر دے و بدی و لدہ خلق و لاردی نچے کولے نو بس مخلاص وینزو منزو کا دتش متیازو ساس کے دی پا بدن جامو پریوتے دے یا پا بدن پریوتے دے نو ددی ورغوی عمرزے چے گندہ نو نو پا یو ساس کی باندی جامی نپلی تیگی منز ور سرکی گی تاسو خیال را گئی اس دا قسم مسائل و ضرورت دے ملک و دے قوم تا دیر زیاد تے او کنا دوی تا دا قرآن دا ترجمے کولو ضرورت دے و یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری اس دیکھ وجہ صدا وجہ صدا پا وجہ زتا سو پوئے قدری یا کنز یا نور لیزا لولول چی دی اغید پارا فل علم پکار دے یو سڑے کمپلیٹ عالم نہیں آنور لیزا نشی پڑھاو لے نا قدری پڑھاو لے شی نا کنز پڑھاو لے شی چی کمپلیٹ عالم نی ترجمہ دو اردو ترجمے والا قرآن پیدا کا او پدے محراب کے کینا او دا خلق بدر تناستی او پاس تلاوتو کا اولان دی دو اردو ترجمہ وایا دا خوار چکو لے شی دا خواسان کار دے
گران دادا الحمد نوال تر ولدوالی نہ پورے دا ٹول قرآن چھے دے دا اجمالی طور پدی الحمد کے پروتے اجمالی طور یعنی دا الحمد تفسیر دے ٹول قرآن او بیا دا ٹول قرآن تفسیر دے حدیث او بیا دا تمام حدیث او قرآن تفسیر دے علم فقہ اس پدی ما خدر تارزو کو دا ذوقی شے دے اس زتانا پا ترجمہ کی تپوس کوم چے ٹول قرآن اجمالی طور پروت تے پا الحمدو کے نو الحمدللہ رب العالمین دا دے آیات تفسیر پا مخ کے قرآن کے اوخایا یا ایاک نعبدو و ایاک نستعین دا دے آیات تفسیر پا مخ کے قرآن کے اوخایا اہدنا الصراط المستقیم دا دے تفسیر پا مخ کے قرآن کے اوخایا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دا دے تفسیر پا مخ کے قرآن کے اوخایا بیا با پتہ لگی خیال امراخی چھ نو عرض میں داؤ چھ مونگا اغا شے نماسوس کو چھ دا کمشی قوم تا ضرورت تے مونگ پلے ڈنگاوے جوڑو نامے کو نموت کو دام ایمان نہیں چھ دے قوم تا دے خیر و رس دا زمان ایمان نہ دے واحد اڈالا پا دے ملکے بلکہ پٹولی دنیا کے دا تبلیغی جماعت والا دی چھ دے دوی ایمان دا دے چھ دا سڑے دی ہے یو خم مسلمان شے زمان نہ دے دا دوی ایمان دا دے طرز و طریقہ دا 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 وینا آداب دا سی دی چھ دا سڑے جماعت تراشی او دا خم مسلمان شی واحد اڈالا منگتول کو تک ماری نو عرض میں داؤں چھ دا زوقی سی زون دی ذوقی شے سکل سر تعلق لری زو استاس اٹھولو تا ما چالکا گوڑا گوڑا دا گوڑا یارا نو دس خوک شے دے او چی خلا کیوا چی دیرا خواگا لگیو چی روٹائی دا پاسے اخر ازما کی گیو او تا پا عمر کیم گوڑا لی دلی نہیں پا عمر کی نو تا پا ایمان ہوا ہے چیزا لس گھنٹے تقریر در تا پا گوڑے خوگوالی حکم تا سو میں بھی پوشی بہی بسی چرے او کلگا ہون دے گوڑا میں در کرا زتا تیم گوڑا خوک شے دے تیوے سنگا خوک شے دے ام داوال وہ چی خلیت ہے کہ فوراں با پوشی چی واقعی خوک شے دیتا ہوئی آئیو یورن سڑی تا سڑی راگے ویچی جی رازہ زمان کور کے ختم دے نو غافظ ورطوئی چے سم پخ کری ویجی کیر وی کیر سی او ساڑوند غریب دمورا پیدا آڑوند آگا کیر میر او بیا ملال اسو کیرونا میرونا نروڑی او ملال چاہ دا مستو کٹوائے روڑا
چې د مستو کټوای راوړو نو مولا ورتل چې جنایت ته خو چیرې وظیفه م نه ورکوئ د نن دې د مستو کټوای څنګه راوړه ویل استاذ دا مستو کټوای بیګا پیشو جوټه کړې وه نو مور مې ویل چې مې تو یوه مولا له اوسه مولا به م سا ناړي غوندې وو هغه کټوی راواغسته په دا ځمکه یې راوویشته چې ما ته یې کړه نو اجینه یې په ژړا شوه ویل ولې جاړې خو ما یا خوړلې او یا تو یې کړې نو جاړې ولې ویل مستو پسې نه جاړم دې کټوی پسې جاړم وی چې ولې وی دې کټوی کې به مې د شپې نیا متیازې کولې اوس به مې نیا وهي چې زما د متیازو کټوی دې ولې ماته کړه پخوا به دې بوډاګانو ځان سره کوټه کې کټوی ایښې وه نو چې متیازې به ورغې بار به نه وته ما کټوی کې بهې نو ملا له څوک کیر میر تاسو وایي ملیان حق نه وایي ملا به څنګه حق وایي ستا په ملک واحد ملک دی چې د ملا دومره ګنده تربیت په دې ملک کېږي چې الله دې امان راکړي هر ماښام او هره غرمه ګورئ وظیفه لیا او ایماندارو وظیفه راوړئ خدای مبخ یعنی هغه خلق چې ته په جومات کې خدای ته وکیل کوي او د دې مولا په خوله ته جنت غواړې هغه مولا ستا په دروازه کې ولاړي وظیفه راوړئ خدای مو بخا بله ورځ د دې جومات دا زموږ مبارک جومات چې دی طالب مې راوغوښتو مال دې خورا شالکه چا څه درکړي که نه چا ټوکری کې مې لاس کو نو دو وظیفې پکې وې او دواړه ما خیال دی چې د درې درې ورځو سړې وې که ترکاري وګورئ نو زه تاسو ته څه وایم هغه سړی چې کوم ته خدای ته وکیل کوي او دی ولدوالي نه وایي او ته ورپسې آمین وایي نو خدای وایي د هغه سړي په خوله ما نه جنت غواړې چې کوم سړي له دې بیګانه سړه ټوکړه په ټوکرای کې اچولې وه دا ستا د ملک تر او بیا ټیسمارخانی دې څومره ده نخرې دې څومره دي په جومات کې دې روب څومره دی زه بجلیګر کې ومنو یو راغی وی چې مونځو شو او جو وشو یاره خو نو په دویمه ورځ بیا نه مونځ شوی و مازیګر په درېمه ورځ چې راغی که نه ویل مونځو شو وشو هلکه ټیم دا خو د ټیم خبره ده جومات کې ګړی لګېدلې څه د پاره ده په دې ټیم به مونځ کېږي ویل قد قامت سوالا نه چې څه نور الفاظ یې یاره اوچت مې کو د دې ځمکې مې وویشتو او بیا مې اوچت کو د جومات د کړکۍ نه مې بار لړکو او ورپسې مې ور ټوپ کو په دې خېټه مې یو درې ټوپه ورته وویل مال چې تر څو زه دې جومات کې مو ته ما په دې دروازه ولیدې نو کلمې به درکې وشلو تر مرګه پورې بیا زما جومات ته رانغې ستا د مور ډولۍ لاندې راغلی یم چې ته نه یې راغلی نو مونځ به نه کېږي وزه په دې لار نن ستا په کلو کې چې ملک صاحب نه یې راغلی جمع نه ودرېږي چې خان نه یې راغلی جمع نه ودرېږي چې بامبڼ صاحب نه یې راغلی بیمبر صاحب هغه نه ورېږئ جي هغه دغه اودس کې اودس ما اودس پکې نشته ته پوه شي په خبره باندې وړاندې نه اودس کوه که
نو تا دا مولا تربیت دمرا زلیل کرے دے بیا پادری مال گی دیوڑی نو آگا پندو کے مولا ترخی نیولی او پا قبر تبارک اللزیم وی استا مسالہ دا مری آگا ام پا ترخی نیولی او پا قبر تلاوتم کئی دا سقات دیرہ کے ناس تھی و سقات والا چھ کم مشر تاسو جوڑ کرے آگا نیمی پیسے خپل جیب کی پری دی او نیمی خلق والا ورکی قسم پا خدای دے دادا اور ایدو نویم دلی دو ہے پا دے دواؤ گو تو بے گوٹا پرانیستا پا جیب کی پا دے دواؤ گو او پیسے بے نیمی پا جیب کی توی کرے او نیمی بیدا سے رویستے نو طالبانو لبے چرتانا آنا ورکڑا او چھ لگ دا سے اناڑی غندی ملابو غلب دو دری روپے ورکی چھ شور وانے چاہی تا سملک شو زمان ہر شے دین نہ دے دا نن زیاولک چھ ملا خرید کرو دا دے لوی وجہ چھ داو دا دے عذاب با دا دے قوم پسری چھ دے قوم دمرا زلیل تربیت دا ملا پا دے ملک کرے دے دمرا زلیل تاسو سرسائیو تا او گو رئی خپلو تا لاختر نئی را غلے چھ دمیاست پا سر کے تپوس کوئی چھ سرسائیت سمرا کی سرسائیت سمرا کی سوک پا کیوئی کش پگ روپے کی گی سوک پا یو روپے کی گی سوک پا آر یو سے وہ یارب چھ حکمت اس کے ناکسان کسا شدن بحکومت پاکستان ہما بابوان شدن آر یو دے مفتن ازوی پیداشی سہبا سو کوئی لس کی گی سو کوئی اتی کی گی کور دے وران شے چھے وران دی چھے تانا چاہ تا پوس کرے چھے تے اخبار کی بیان ورکے چھے دم رکی گی تس مفتی تس عالمی قادیانانو ببیل بیان راشی دا وابیانو ببیل بیان راشی دا سنتیانو ببیل بیان راشی حل بجوری سے اسان خبر دا ورش منڈی کی ایک سیر ساڑھے پنچ چٹاک غنم یو سیر سپنی میں چٹاک ہے غنم و پختنہو کا چھ سو پیسے جوڑی گی بدا غد سر سائن یعنی دمرا ہوں دے خبری پسی بم ملا تا کر دی جی سر سائن سمرا دا پرو سکالی چی اولا ستو کا سکتو سر سائن سمرا ما نشتا دی پوئی گی کنا نشتا والوالی مال ماف شو سر سائن سکے نشتا سر سائن زا رکش دمرا خبر باندی تا ملا لتا پوس کولو تا زی نو زمازی زانو عرض داو چی دائیس با نوے او کمون کی دین وے مون دین ستکڑے وے ضروریات دا دین مون تا معلوم وے چرے بدا مشکلات مون تا نوے دا سا قوم دے وقتی ما تے او سری ٹیلیفونو کوئی اولک ویل زما وعدہ دے او زما سخر وئی چھ ڈمان او ڈولکی دی نئی راوستی نو لور برانا بو نزے سخر میں ویل وئی او خپل خپلوان میں وئی چھ وعدہ پا مرے پا جڑا خخ کاری او وعدہ پا ڈنگ ڈنگ خخ کاری گڑے گئی دا ٹول پاکستان را پاسی گڑے گئی زمونگ دا کورا سزی اذا مولانا ابشاہ صاحب خبرہ ویل پتہ بے پلوی لاور لگی لوی لاور باندے تیرے دل دار چاکار دے ال تب پتہ لگی چھے سبتی جوڑی گھٹی گئی وعدہ زمونگ دا سے مڑے ما تو خلق راشی جی سلوی اختی دے دا مڑی ہو کارڈو نے چاپ کری دا مڑی اوم کارڈو نے چاپ کری اگر دیو مڑی خلق را لے وی دل مال دا دل تا جماعت جوڑی گی
دا استاسو چی جماعت نوزی دا سی مخامخ سرک ناغا غارا کسا کی جماعت جوڑی مال دا دمڑی دا سلویختای پیسے راوڑی دی جماعت کیو لگوی صدقہ جاریہ بشی ہو طول عمر با مڑی تا پی فیدہ رسی ویل نا یارا داد سا دا مولا توب خبری نو دا شرمی دل قوم دے خدای بے نور شرمی کا خیری دوی بدزان تماشی ہو کی تماشی اغا ورزی بدر باندی راشی واو رئی اغا ورزی چی پا دنیا کی بدر باندی قیامت جوڑ شی منڈی بواہی در پسی باوازو شی چی ازوئی دی معشوم وی بزوئی پا تندرو لزس پل سر پنا کن دا سی غربا و دا سی ڈمبا بدر باندی جوڑی گی تماشی بدر زانو کم قوم چه د خپل ژوند د پالیسی غلطی فیصلی کئی اغا قوم د قوم خدای تباہ کی اغا وقت با در باندی رازی او تاسو با او گو رئی نن زکاة تلتا اوڈیر لوی مالدار سڑے دی اغا چه زکاة لس روپے در کئی نو دری سوکا با دی ہوئی دری سوکا با دی ہوئی نو بیا با لس روپے در کئی صدی خلق و ذان نبی غیرتا جوڑ کری دی غاٹ سنڈا بھئی او جامت بیرالوی کری مہنگ درے طالبانی مہنگ دا سلو دا دولاسی کو تک نی بل پکار دی چور گا ترو سلا طالبی پروسا کال میں یونا تا پوسکو مال سکی تابو نویتا ویال خلاصا ویما لا حول ولا گیرہ کی دی سپین لگی دلی کور دے اور آمشہ ترو سا چرتا ہے نو سمونگا بے غیرت ہے او سا قوم دا سے دے نا دا خاریانو خبر ویل انے اونٹا او گانڈو ساروان راندو خان دی او گانڈوان بکل دی لکا دا داغی نو مہندگان دلتا لگیاو